السلام علیکم. په 1912 کې یو جاز چې د هغې نوم ټایټانیک و، سمندري پیسنجر شپ و، هغه په اټلانټیک اوشن کې بحر اوقیانوس کې د یو واورې ګټ سره ولګېدو، دوه ځای شو او ډوب شو. په هغه ځای کې په 1989 کې د یو ډایور و، هغه د دې دغه دریافت کړل ریمینز په سمندر کې دننه، او د هغې نه بعد اوس خلک د دې هغه ریمینز چې کوم د جاز ډوب شوی دی دننه پروت دی، خلک د دې لیدو ته چکر لځي. دا چکر دی په سبمرسیبل کې وایي. سبمرسیبل هغې جاز ته وایي چې په سمندر کې دننه تللی راتلی شي، په اوبو کې دننه تللی راتلی شي. خلک پکې ځان سره اکسیجن وړي، نو اکسیجن ورته دننه میلاویږي. دغه شان کې یو 15 مالدار کسان چې د هغوی سره ښې روپۍ سیوا وې، صرف د ټایټانیک جاز لیدلو لپاره هغوی په کروڑونو روپۍ ټیکټ واخیستو. 15 کسان چې په یو سبمرسیبل چې د هغې نوم ټایټن سبمرسیبل و، د اوشن ګیټ والو، په هغې کې کېناستل. د 96 ګنټو مطلب د 4 ورځو اکسیجن یې د ځان سره واخیستو او ښکته لاړل. 13,000 فوټ 14,000 فوټه دوی ښکته لاړل. د هغې نه بعد د بره شپ سره د دوی رابطه منقطع شوله، ختمه شوله. بره د هغوی سره غم پیدا شو چې د سیګنل یې خو ختمې شولې. اوس بس کوو دوی ورسې ډرون شروع شو چې ښکته یې پسې ډرون لګو، نه پیدا کېدل. 4 ورځې تېرې شوې، مطلب 96 ګنټې چې د هغوی سره کوم اکسیجن و هغه هغوی سره ختم شو، تېر شو. نو بره دوی اعلان وکړو چې دغه کسان اوس مړه دي. اوس به په تاسو کې زیاتو کسانو ته خو به د دې کهانۍ پته وي، خو د هغې سوچ به دا وي چې دا کسان چې دننه مړه شوي دي دا د اکسیجن د کمي د وجې مړه شوي دي. 96 ګنټې اکسیجن او اکسیجن ختم شو، نو لحاظه د دوی مرګ به داسې شوی چې بس ساګانې به اخلي، په قلاره قلاره به کېږي، په قلاره قلاره اکسیجن کم دی کم دی، کاربن ډای اکساید پیدا کوي او بس په آخره کې ساه ورکړله، مړه شول. خو حالان کې د ساینس مطابق چې موږ په ساینس ورولګو، د دوی مرګ بالکل داسې شوی دی په یو چټکي کې دننه. د دوی مرګ بالکل داسې شوی دی لکه یو خودکش پسې چې بم تړلی شوی او بم هغه بټن ووایي وایل وځي، نو هغه څنګه الوځي ختمیږي په سیکنډو ملي سیکنډز کې دننه. دغه شان په ملي سیکنډز کې دننه دوی ختم شوي چې موږ په ساینس ولګو. څنګه؟ ګوره، لومبۍ خبره خو دا ده چې هو الله الذي لا اله الا هو العالم الغیب والشهادة هو الرحمن الرحیم. مرګ د هغوی څنګه شوی دی؟ نو د غیب علم د الله تعالی سره دی، الله تعالی ته پته ده. موږ صرف د خپل ساینس په ترو باندې معلومو چې د دوی مرګ څنګه شوی دی، او هغه مرګ د دوی چې کوم شوی دی نو هغه د امپلوجن په ترو باندې شوی دی. امپلوجن څه شی دی؟ ګوره، یو موږ وایو ایکسپلوجن، ایکسپلوژن ورته اکثر خلک پروناونسیشن کوي. اوس انګلیش خو زما دونه خوښ نه دی چې غوړ غوړ وایم چې ایکسپلوژن ورته وایم. نو دا ایکسپلوژن چې دی دا دې مطلب دی دماغه کېدل، لکه پټاخه ډزېدل، بم ډزېدل، بار طرف ته چې وډزېږي، سلنډر ډزېدل بار طرف ته وډزېږي که نه وچ وي. دغه شان امپلوژن د دې الټه دی، دننه طرف ته ورډزېدل، دننه طرف ته څنګه ډزېدل دي، دغه ته موږ امپلوژن وایو. غوږ ورته کېده. ګوره، د هغې نه مخکې ته لومبی یو ټرم وپېژنه چې هغې ته موږ وایو اټماسفیریک پرشر. اټماسفیریک پرشر، اټماسفیریک پرشر څه ته وایي؟ ستا نه ګیر چاپېره نه ده، هوا ده. صحیح شو؟ ته محسوس یې که نه، ستا نه ګیر چاپېره هوا ده، فضا ده. دې فضا ته وایي اټماسفیر. څه 5 × 10⁻15 میټریک ټنز د دنیا نه ګیر چاپېره دا د هوا څادر خور شوی دی. اوس د دې ستا په وجود باندې په دې هر څه باندې یو خاص پرشر لګي. دغه پرشر ته موږ اټماسفیریک پرشر وایو. په نارمل سی لیول باندې دا پرشر نه دی، دا 180 m یا دې ته ویلی شي چې 760 mmHg یا 760 mmHg په ځای باندې ټور لیکلی شي، ټور، او یا دا ته لیکلی شي 101325 نیوټن پر میټر سکویر په SI یونټ کې، او دې ته موږ پاسکل هم وایو. دومره دا پرشر زموږ د اټماسفیریک پرشر دی. خو دا ډېرې ټیکنیکل خبرې شوي، په دې باندې صرف د کیمسټري او د فزیکس سټوډنټان پوهېږي چې کوم عام کسان دي او په دې نه پوهېږي هغوی ته زه مثال ورکوم. ستا نه ګیر چاپېره د هوا پرشر څومره سیوا دی، د دې اندازه ته داسې لګولی شي چې یو ګیلاس راوالی د اوبو نه فل ډک کړه، په هغې باندې د پاسه یوه ګته کېده. ګته پرې داسې کېده چې په اوبو پسې ډایرکټ ګته راشي چې د ګتې نه ښکته هوا ګیره نه شي، چې بس اوبه یې ډایرکټ، او هغه ګیلاس بیا الټه کړه، دا ګته سره د دې اوبو دا به غورځېږي نه، دا به اویزان. ولې؟ اوس ګراویټیشنل فورس ختم شو؟ نه، د دې هوا پرشر دونه دی چې دا ګیلاس اوبه سره د دې ګتې خو ورته هېڅ هم نه ښکاري، او پرشر پې سیوا دی، مینټین یې ساتلی دی. تا ته به دې نه پته ولګي چې ښه د دې هوا پرشر دی، خو موږ ته داسې پته اوس ځکه نه لګي چې زموږ د وجود ایولوشن شوی دی داسې، موږ یې محسوسولی نه شو، حالان کې دا ښه کافي پرشر دی. د دې ته داسې مثال هم اخیستی شي چې اوس یو دغه وګوره، چېرته کې یو نچه وګوره، صحیح شو، سټرا، او هغه داسې په خوله کې یا د جوسو ډبی چې زموږ اکثر ختم شي که نه، او سټرا په هغې کې جوخته ورغلي وي، چې کله ختم شي او ته هغه نور راکاږي، جوسو ډبی چپلیتېږي که نه چپلیتېږي. اوس د جوسو دا ډبی چې ته راکاږي دا چپلیت ولې شو؟ ته به وایې چې هوا مې ترې راکاږله، هوا خو دې ترې راکاږله، خو چپلیت ولې شو؟ دا ځکه چې تا ته هوا راکاږله، دننه ویکیوم پیدا شو، نو د بار نه پې د هوا پرشر ورسیوا شو، چپلیت یې کړو. ته نچه داسې په خوله کې ونیسه، دا سر ولې بند کړه او رایې کاږه، دا نچه به چپلیته شي. ولې چپلیته شي؟ په دې باندې د هوا پرشر ولګېدو. دا ټول کامن ایکسپریمنټس دی چې دې تا ته پته لګېدلی شي چې بار زموږ د هوا یو خاص پرشر شته دی. صحیح شو؟
ښه اوس دغه شانتي کې د اوبو پرشر او د اوبو پرشر چې ګیر چاپیره جوړ شي نو خو به د هوا د نم سی وای ګیر چاپیره په سمندر کې چې سړی کوزیږي نو د اوبو یو خاص پرشر جوړیږي او بیا 13000 فیټ تک کته کوشي زما ورور زه ته یو بالټه اوبه در پسروم ته د هغې پرشر وینه 13000 فټ په تا باندې بره اوبه ګیر چاپیره نو به د هغې به څومره پرشر نو پرشر ډېر زیات سی وای نو لهذا دا کسان چې کله ټایټن سبمرسیبل کې کېناستل که نه او دوی په 13000 فیټ ته دننه کوشو 13000 14,000 فیټ نه ښکته لاړل فوټ نه ښکته لاړل نو په دوی باندې د اوبو دا پرشر دومره ورسیوا شو چې د دې جاز چې کوم ډیزاین و هغه دونه جوړ چې د کم از کم 4000 یا 5000 فیټ ښکته فوټ ښکته پورې 5000 فوټ ښکته پورې د اوبو پرشر برداشت کولی شو د دې نه سیوا نه شو او سیبان پکې تللي 14000 فوټ ښکته نو د اوبو پرشر په هغوی باندې سیوا شو چې ورسیوا شو نو دا جاز ولې په هغه ځای کې دا سبمرسیبل ولې په هغه ځای کې چپلیت کړی دی د دې یو انیمیشن هم جوړ شوی ماته یو ملګري ویډیو راولېږله په ټیک ټاک باندې ولې چېرته مخې ته ورغلې وه راته ویل دا وګوره دا څنګه غرق شوی دی او دا ښکته یې ورته لیکلي وي څه ناشنا ناشنا انګلیش یې ورته لیکلی انګلیش ناشنا نه و اصل کې هغه سیز د ساینس سره ریلیټډ دی چې په ساینس څوک پوهېږي نه به پوه شي نو لهذا د دغه پرشر سیوا کېدو د وجې په دې جاز باندې په 14000 فوټه ښکته سمندر کې پروت دی د اوبو په دومره پرشر جوړ شو که نه چې په هغه ځای کې چپلیت کړو صحیح شو یو خبره نو د هغې د وجې نه د دوی مرګ اکسیډنټلی ډایرکټ شوی دی او د هغې سره یوه بله خبره دا ده دویمه خبره د کمال واوره یو افیکټ دی چې هغې ته موږ وایو جاول تامسن افیکټ ګوره ستا په فریج کې یخوالی څنګه راځي تا ته دا پته شته دا کمپریسر ستا په فریج کې ولې لګېدلی دا ته پته شته دا کمپریسر یخوالی څنګه کوي دا ته پته شته په ډیټیل کې زموږ لیکچر په کیمسټري والا موجود دي پای کې یو ګوره که جاول تامسن افیکټ په ډیټیل سره کتل غواړي خو شارټکټ دا واوره جاول تامسن افیکټ دی ته وایي چې کله ګیس نه دی دا ته کمپریس کې پرشر په سیوا کې او راټولې کې کمپریسر دقه کار کوي او بیا د نري پایپ نه پاس کې او د یو نرۍ خولې نه وزل نه غوځي او एकदम خور شي نو دباو شوی ګیس کمپریس ګیس چې एकदम خورېږي نو دا کولینګ افیکټ یخوالی کاس کوي په دغه ځای کې یخوالی کاس کېږي په دې طریقه باندې په فریج کې یخوالی دا کمپریسر پیدا کوي صحیح شو ګیس کمپریس کوي د پایپونو نه وځي او एकदम خورېږي نو یخوالی پیدا کېږي کولینګ افیکټ دې ته موږ جاول تامسن افیکټ وایو اوس ګوره ګیس چې کم دباو شوی او एकदम خورېږي نو یخوالی کاس کوي دغه شانتې کې چې خور شوی ګیس او एकदم یې راټولې نو هغه ګرموالی کاس کوي هغې کې هیټینګ افیکټ بیا پیدا کېږي بالکل د جاول تامسن افیکټ الټا اوس چې دوی کوم سبمرسیبل او 13000 فیټ ته ښکته دی تللی دی او هغه پرشر برداشت نه کړی شو او एकदम پرشر دونه سیوا شو چې دا کم سبمرسیبل دی دا एकदम راټول کړو نو په دې کې چې دننه کومه هوا وه هغه هم خواره هوا وه که نه एकदम کمپریس شوله نو د هغې کمپریسن سره هیټ نه دی درجې حرارت دا دومره سیوا شو چې د ایکسپرټس مطابق چې کم از کم دا درجې حرارت به دا ټمپریچر په دې سبمرسیبل کې دننه نه دی دا به کم از کم د سن د نور د ټمپریچر مطابق شوی ته سوچ کوو د نور د ټمپریچر مطابق د نور خو تا ته پته ده که نه د 20 21 22 جون باندې څنګه کړې پیښوریان او مردانیانو ته پته ده چې څنګه یې کړل او دا زموږ نه په میلیونز اف کیلومیټر لرې دی بیا چې نور سره نږدې شي څه چل وي دومره درجه حرارت د ایکسټریم کمپریشن د وجې په دې امپلوژن کې په دې سبمرسیبل کې دننه کاس کېدی شي نو ته ماته ووایې چې دونه حرارت پیدا شو او एकदम چپلیت شو نو دا جاز روغ پاتې کېدی شي او په دې کې دننه کسان روغ پاتې کېدی شي دا کسان یې په ځان پویه کړي نه دي صحیح شو د ایکسپرټس مطابق چې کم از کم 30 میلی سیکنډ 30 میلی سیکنډ کې دننه میلی سیکنډ څه ته وایي د سیکنډ زرمې حصې ته یو سیکنډ نه دا چې زر حصې کې د زرمې حصې ته میلی سیکنډ وایي نو دغه 10 میلی سیکنډو کې به دننه دا جاز بالکل ټوټې ټوټې شوی د امپلوژن د وجې نو د دوی مرګ لحاظه داسې شوی دی اکسیجن ته انتظار نه دی کړی چې ساګانې راکاږي او خلکو پکې فیک اوازونه هم شیر کړي دي چې دننه پکې یو کس چغه وایي چې کوله او که دروازه کوله او که مړ کېږم دوی په ځان باندې پوهه کړي نه دي داسې مرګ په دوی تېر شوی دی صحیح شو اوس په دې کې هسې تیورټیکلي که مونږ ووایو دا سبمرسیبل خو د بار نه بالکل په بولټ بند کړی دا دوی کوله وخلی د دننه نه شو چې دا هم درته پته وي ښه دا بار نه بالکل په بولټ نټ بولټ باندې بند کړي دا سره بره کسان کوله وخلی شي چې کوم بار د دننه نه څوک نشي کوله وخلی خو هسې فرض کړه که مونږ ووایو که دا د دننه نه کولاو شوی دوی د دننه نه کولاو کړی دوی ته بار ته راوتلی شو د 13000 فیټ دوی بره ځان را رسولی شو که فار اګزامپل د دوی سره خپلې سایلنډر هم وي ورسره وي ځان یې را رسولی شو نه ولې که دوی بار ته راوتی وی که نه نو په دونه ګهرایۍ کې دننه تیاره دومره ډېره زیاته وي چې ته ځان ته لاس دې ځای ته ونیسي تا ته به څه نه ښکاري داسې سخته تیاره یو خو به څه ښکاري نو ټارچ در سره شو ځه بیټري در سره شو بیا به څه کې پرشر به دونه سې وایي چې سبمرسیبل ورته د ټینګې نه دی نو ستا اډوکې به ورته د ټینګې شي
ستا اډوکي خو په هغه ځای کې چوري شي خو کومه نه ستا اډوکي مضبوط شوي دي نه چوري کېږي نو ستا دا ساینسز نه دي دلته کې خالي ځایونه په پیپړو کې خالي ځایونه دا به بند شي ته به ساه نشي اخیستلی هغه اکسیجن سایلنډر به در سره مې نشي بیا اخیستلی داسې کېږي چې کله پرشر ډېر زیات شوی خو زه بیا هغه مو شو فار ایگزامپل ښه په دې کې تاسو دا ویلی شئ چې په دې سمندر کې دننه جوور چې دا میان ګرځي دومره جوور خو به نه وي خو بیا هم جووره پورې ښه کافي میان ګرځي نو د هغوی هم د وجود ایولیوشن د هغې مطابق شوي په دې کې سوالونه زیات پیدا کېږي په یو ویډیو کې هر څه نه کلیر کېږي ټیک شوله چې کومې مین خبرې دي هغه زه تاسو ته کوم ښه سایلنډر ورسره دی په اډو کې هم څه چل ونه شو ساینسز هم بند نه شو او په بره باندې روان شو بیا هسې تورټیکل ګورو دی ځان بچ کولی شي بیا هم ځان نشي بچ کولی ولې یو بل افیکټ دی هغې ته موږ وایو مارټیني افیکټ زما په دې خبرو به زیات تر هغه کسان پوهېږي چې کوم ډایورز او د دې سره ریلیټډ دي د ډایوینګ فیلډ سره ریلیټډ دي او یا چې څوک د ساینس فیلډ سره ښه جوخ ریلیټډ دي هغه به پوهېږي مارټیني افیکټ څه ته وایي ګوره په سمندر کې دننه جوور پرشر خو بس وایي چې څونه دننه ځي سمندر ته هغومره پرشر سیوا کېږي چې څونه بره راځي هغومره پرشر کمیږي صحیح شو اوس یو غوطاخور دی زما وروره او په دې ځای کې دی دلته کې ښه مزېداره غوپې والې ده که نه او دلته کې روان دی اوس په بره باندې مخه وکړه ځان بچ کوي دې خوا راځي بره اوس چې دی بره راځي نو په د ده په وجود باندې ګیر تاپیره پرشر کمیږي ټیک شو اچھا کمیږي خبره ځان سره یاد ساته یو لا د هغې ته موږ وایو هنریلا د هنریلا مطابق چې په یو مایع سیز کې لیکوډ سیز کې مطلب اوبو کې چې بیږي ته ګیس حل کول غواړي نو پرشر به ورته سیوا کوي پرشر څونه سیوا او دا به پکې حل کېږي که پرشر څونه کمېدو د دې حل کېدل به کم کېږي د دې مثال ته داسې اخیستی شي چې ته کله اوس ګرمي ده که نه ستا خو به بل څه کار نه وي پیپسي به رالې کوک به رالې ډیو به رالې او بس ملګري به کښېنئ سکئ چس به ترې وباسئ نو دا ته چې کوم چس د دې نه وباسئ دا سر چې ته کولاوې دا چس ځکه کوي چې په دې باندې ګیس د پاسه د پرشر په ترو باندې ور دباو کړی او بیا یې پې سر بند کړی چې دا پرشر پې سیوایي نو دا ګیس په هغې کې حلي د هغې سره د ده هغه فلیور مینټین ساتلی کېږي ذایقه مینټین ساتلی کېږي چې کله ته کولاو کړي نو پرشر خو کم شو ووتو بیا خو نارمل اټماسفیریک پرشر دی بیا ورته ته ګوره دننه پکې بوړبوړقۍ رواني دا بوړبوړقۍ څه کوي دا چې په دې کې اوس کم ګیس دی هغه ته اوس واپس وځي ولې ته وځي ځکه چې پرشر کم شو نو پرشر سیوایي هله سیز حلي پرشر کمیږي نو چې کم ګیس په لیکوډ کې حل شوی دی هغه ګیس به وځي دقه شانته کې چې کله ته په بره باندې ځې په اوبو کې نو ستا په بلډ کې چې کم ګیسز حل دي که نه هغه ګیسز د پرشر د کمېدو د وجې بار ته وځي او د دې بار ته وتلو سره په وجود کې نمبنس راځي بېهوشتیا غونته کې راځي دغه بېهوشتیا ته موږ وایو مارټیني افیکټ دې اثر ته نو لهذا که تا ته مزل ډېر زیات وي دا ډېر زیات مزل ته نشي کولی په منځ کې به ته آپ دم توړ جاو کې دم به درنه ختم شي نو که فار ایگزامپل تیورټیکل ته وموږئ چې دونه جوړتیا نه یو انسان باندې نور څه اثرات ونه شو دی ښه ټیټ روان دی لکه د ښامار د مارټیني افیکټ په تور باندې به دی په نیمه کې بېهوشي کېږي دی بیا هم نشي راتلی مخکې نو ساینټیفیکلي دس واز امپاسبل چې دوی بچ شوي وو دا نه بچ کېدل لہذا زیات امکان دا دی چې د دوی مرګ به همدغه شانتې کې په امپلوژن باندې شوي ځکه چې یو کوم یو ایس کوسټ ګارډ و هغه ته په سزا کې ډبرین د جاز میلاو شو داسې ښکار و لکه جاز چې بلکل چاودلی دی او پرزې شوی دی او هغه یو پرزه د وموندله